أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز، تاسو ټول ته زه په خپل چینل کې خوش آمدید وایم. موږ د کلاس 9 بایولوژي شروع کړل. په دغه سلسله کې موږ نن څلورم چپټر شروع کوو. چپټر نمبر 4 زموږ سره دی سیل اینڈ ټیشو. په دې چپټر کې دوه کمپوننټس دي، یو سیل او بل دی ټیشو. نو سٹارټ اخلو د انټروډکشن نه. اول سیل سایډ ته ځو او بیا ټیشو سایډ ته ځو. سیل بیسیکلی دا یو ټکی دی د سیلولا نه اخیستی شوی دی او سیلولا مطلب دی چیمبر. رابرټ هوک دا یو ساینټسټ دی، په اول ځل دې سیل چې دی ډسکور کړی دی. سیل دی څه شی؟ نو سیل از دی بیسیک سټرکچرل اینڈ فنکشنل یونټ اف آل لیوینګ ارګانیزم. د ټولو انسانانو، د ټولو حیواناتو، د ټولو لیوینګ ارګانیزم چې کومه ساختي یعنی د دې وجود چې د څه نه ساز دي او فنکشنل چې کومه یونټ دی، یعنی ټول وجود چې اکټیویټیز د کم سیز د وجې نه کوي، کار د کم سیز د وجې نه کوي، هغه یونټ چې کومه دی هغه زموږ سره سره سیل دی. سیل از د بیسیک سټرکچرل اینڈ فنکشنل یونټ اف آل لیوینګ ارګانیزم. څنګه چې د یو روم بلډینګ بلاک سوي بلاک وي یا اینټ وي، دغه شان زموږ سره زموږ د وجود چې کومه بیسیک یونټ دی نو هغه دی زموږ سره سیل. Types of organism on the basis of cell number. د سیل د نمبر په بیس باندې مختلف قسمه ارګانیزم دي، خو دلته صرف او صرف موږ ډسکس کوو دوه ټایپ. یو ته یونیسلر ارګانیزم وایي او بل ته ملټي سلر ارګانیزم وایي. یونیسلر ارګانیزم هغه دي چې هغه د سنگل سیل نه ساز دي، د یو سیل نه ساز دي، لکه فار ایگزامپل امیبا شو، پیرامیشیم شو او یوګلینا شو. ملټي سلر ارګانیزم هغه دي چې هغه زموږ سره د مینی سیل نه ساز دي، لکه فار ایگزامپل پلانټ شو او انیمل شو، د دې نه علاوه مشروم شو، فنجای شو. نو دا زموږ سره بیسیک چې کومه حصه وه د څه په باره کې؟ د سیل په باره کې وه. اوس موږ راځو یو دویمې حصې ته چې هغې ته موږ وایو ټیشو. اوس ټیشو څه ته وایي؟ ټیشو بیسیکلی دا ګروپ دی د سیملر سیل. سیملر سیل به رایوځای شي، یو ګروپ به ساستي، پرفارم سپیسیفیک فنکشن او دا به یو خاص کار کوي. فار ایگزامپل مسل سیل رایوځای شو، مسل سیل ټول یو شان دي سیل دي، نو دې مسکولر ټیشو ساز کړو. دغه مسکولر ټیشو چې دی دا هیلپ کوي په څه کې؟ په موومنټ کې. اوس داسې نشي کېدی چې ته یو سیل د هینډ نه رالي، بل چې دی د لیګ نه رالي، بل چې دی د فنګر نه رالي، دې نه ټیشو سازی. دا ټیشو نه دی. صحیح شو؟ سیملر سیل به او خاص یو سپیسیفیک فنکشن به کوي. فار ایگزامپل مسکولر ټیشو دی، نیورل ټیشو دی، کنیکټیو ټیشو دی، اپیتیلیل ټیشو دی، ډېر شی دي. مسکولر ټیشو پکې بیا خاص کر دا کار کوي د موومنټ لپاره، دا ریسپانسیبل دي. اوس ټیشو زموږ سره دوه ټایپس دي، یو سیمپل ټیشو دی او بل کمپاوند. نو سیمپل ټیشو هغه دی چې هغه زموږ سره د یو ټایپ اف سیل نه سازي، او کمپاوند هغه دی چې هغه ډیفرنٹ ټایپ اف سیل نه سازي. لکه فار ایگزامپل مسکولر ټیشو دی، اپیتیلیل ټیشو دی، دا ټول د یو ټایپ اف سیل نه سازي. لکه مسکولر ټیشو به د مسل سیل نه سازي او اپیتیلیل ټیشو به د اپیتیلیل سیل نه سازي. کمپاوند هغه دی چې په هغه کې زموږ سره ټایپس اف سیل بدل دي، لکه زایلم او فلویم شو. زایلم کې بیا زموږ سره سیل دي، لکه فار ایگزامپل ټریکیډ سیل دي، ویسلز دي پکې، صحیح ده. زایلم فایبر به زایلم پیرنکایم. شاید فلویم کې زموږ سره کمپینین سیل دي، سیوټیب سیل دي، د دې نه علاوه فلویم پیرنکایم او فلویم فایبر. دا زموږ سره ډیفرنٹ ټایپ اف سیل دي چې د ساده شي کمپاوند ټیشو. نو دا زموږ سره اولنۍ حصہ د شي د چپټر نمبر 4 د سیل او د ټیشو په اړه کې. نیکسټ په دې نه پس موږ ان شاء الله وایو مایکروسکوپي څه ته وایي.